سالار د خپل کورنۍ د پسونو لپاره د خوراکي شیانو په لټه کې و، مګر ډیر وچکالی و او په ځمکو کې د پسونو لپاره واښه نه و. ای زما بیچاره پسونو، دلته کوم واښه نشته چې تاسو وسرئ؟ آه، هلته واښه ډیر دي. راځئ چې ځو. بیرته وګرځه، بیرته وګرځه، بیرته وګرځه. زما پسونه یوازې پرېږده لیونۍ مینه، چا درته د خبرو ویل زده کړل؟ سمې خبرې کوه، بېادبي مه کوه. اوهو، زه خو یوازې ستا سره مرسته کوم. ته څرنګه خبرې کولی شې؟ ټولې میناګانې خبرې کولی شي. کله چې ماشومان د کوم مشکل سره مخامخ کیږي، زه خبرې کوم. ګورئ، هغه خرابه کور ته هیڅکله مه ورځئ. ته لیونۍ مینه غواړې چې زموږ پسونه وږي پاتې شي؟ ای لیونۍ هلکه، ته غواړې چې خپل د کورنۍ ټول پسونه ووژنې؟ په هغه خرابه کور کې چاودېدونکي توکي دي. ته څرنګه پوهېږې؟ ځکه چې زه د چاودېدونکو توکو د خطر نښې پیژنم، او ته یې هم باید وپیژنې. اوله نښه دا ده، په مخ کې دلته جګړه نه وه، په همدې خاطر په دې شاوخوا کیدای شي چې چاودېدونکي توکي وي. دوهم، پوستې او نورې پریښودل شوې پوځي سیمې هیڅکله ښه نښه نه ده. بې له کومې وجې دوی هیڅکله خپلې پوستې نه پرېږدي. درېیم دا چې په دې سرای کې ځمکه په دې وروستیو کې ګډه وډه شوې ده، کیدای شي چې چاودېدونکي توکي تر خاورو لاندې پټ وي. سمه ده، نو هیڅوک نشي کولی دغه سرای ته ورشي. یا موږ باید د کلي خلکو ته د هغه څه په اړه خبر ورکړو چې ومو لیدل، تر څو هغوی د ماین پاکۍ د شمیرې سره اړیکه ونیسي، او بیا به ماین پاکان راسي او چاودېدونکي توکي به پاک کړي. ښه، تاسې څرنګه دومره د چاودېدونکو توکو په اړه معلومات لرئ؟ زه شاید ډېرې خبرې وکړم، خو خپلې شاوخوا تر هغې زیات پام کوم. د چاودېدونکو توکو نښو ته چې څومره پام کوئ، تاسو د هغومره ډېرو خلکو ژوند ژغورلی شئ. تاسې نه مننه کوم ماینه جانې، زه هم د اوس ځم د چاودېدونکو توکو په اړه خپل پلارجان ته خبر ورکوم. که سالار د چاودېدونکو توکو د خطرونو په اړه خپله پوهه خپلې کورنۍ او ملګرو ته ورسوي، او په دې ډول ټول ملګري او خپلوان یو بل ته خبر ورکړي، ډېر زر به د افغانستان خطرناکې سیمې ډېرې خوندي شي، او کیدای شي زه دمه وکړم او د پسونو پیونکو کوچنیانو ته زما مشورې او خبرې لږې شي. د ماین پاکونې ټیم ټلیفون شمیره 3 دېرش 4 دېرش یا 0 اویا 8 سوه شپېته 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 ده.